أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا موسى الكتاب او یقینا ورکڑے دے من حضرت موسیٰ علیہ السلام تا کتاب لرا فلا تکن فی مریت پس مکے گتا پشکی من لقائه د ملاوی دلو د دغی کتاب نا موسیٰ علیہ السلام تا د ملاقات د دی کتاب نا د موسیٰ علیہ السلام سرا وجعلناه هدى لبنی اسرائیل او گرزولے و منگ دا کتاب یا موسیٰ علیہ السلام ہدن ہدایت کون کے لبنی اسرائیل بنی اسرائیل تا وجعلنا منهم ائمتن او گرزولی ومنگ دوینا امامان مشران یهدون بی امرنا چه حغیب ہدایت کولو پا حکم زمنگ چه سملار بی خودل پا حکم زمنگ لما صبرو چه کل صبر وکڑو دوی وکانو اودوی بی آیاتنا یوقنون پا آیاتونو زمان باندے دوی یقین لرلو ان ربکا بیشک ربستا هو یفصل بینهم حغب پیسلکوی پا منز د دوی کے یوم القیامت پورز د قیامت فیما کانو فیه یختلفون پا هاغی سکی چی دوی پا هاغی کی اختلاف کولو اولم یهد لهم آیا کافی ند دوی د پار دا خبرا یا ند خود لی دوی تا دے خبری کم اہلکنا من قبلهم چه سمر حلاکڑی دی مخ کی د دوینا من القرون داغ قومننا یمشون فی مساکنهم گرزی دوی پا کورونو دہغی کے پاغ کندراتو دہغی کے ان فی ذالک لآیات بیشک پدے کے خام خا دیر شے نخی دی دیر شے دلائل دی دا قدرت دا اللہ افلا یسمعون آیا اوری ندوی اولم یرو آیا ندلی دلی دوی انا نسوق الماء الى الارض الجرز چه بیشک من رسو ابو لرا الى الارض الجرز حغزم کی وچتا حغزم کی شاڑتا حغزم کی بے گیاتا فنخرج به زرعا پس روباس من پدغی ابو سرا زرعا پسلن لرا تأکل منہو چه خرید دغی پسلننا انعامهم و انفسهم ساروی دوی او دوی پخپلا افلا یبصرون آیا وینی ندوی گوری ندوی ویقولون اوائی دوی متا هذا الفتح کلبوی داورز د پیسلی ان کنتم صادقین کچرت یی تاسو رشتنی قلت ورت اوائے اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم یوم الفتح ورز د پیسلی چدا لا ينفع الذین کفروا ایمانهم پیدا باورن کی حاغ کسانو تا چو کفر کڑے ایمانهم ایمان ددوی اغ یقین و اعتماد ددوی ولا هم ينظرون او نبدوی تا مهلت ورکولے کیگی
فاعرض عنهم پس مخواړو د دوینا وانتظر او انتظار کوتو انهم منتظرون بشک دوی هم دی انتظار کوونکی